تفرقه اختلاف پیدا کړه، ملګری پیدا کړه، سیدنا عثمان شهید کړ. او بیا په صحابه کرامو کې د انتقام عثمان د پاره خپلو کې اختلاف راغی. نو واقع جمل شوی دا، واقع صفین شوی دا، او پدې کې د جنگولو کردار د عبدالله ابن سبا او د عبدالله ابن سبا د مذهب شیعت او د رافضیت بنیاد ایښی دی. بیا د علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ زمانہ کے د دې اختلافات و شدت علی رضی اللہ تعالی عنہ چې شہید شا دا غزوه سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ شا. آغا دا کوفے غدارو او دا عبداللہ ابن سبا ملگرو کوشش داو چه دا سیدنا حسین سارا او جنگ گئی، سیدنا امیر معاویہ سارا او جنگ گئی. سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا تتبر او دا سیاست مالکو عدد خلقو پا سازشنو پویشا او دا سبائیت دا ٹولا منصوبہ ناکام کلا. او معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے خطو لکا چھے تراش ازا تاثر صلح کو. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفے تارا گئے. سیدنا حسن پخپل تخت پاندے معاویہ کے نو پخپل امداغ بیعتو کا، حسین تیوے تم بیعتو کا، قیس ابن سعد ابن عبادہ چددے دا فوج کمانڈرو اغتوے تم بیعتو کا. بیعت دا امیر معاویہ پلاسو، حکومت اغتا اس پارا او امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیا شل کال حکومت کرے. باغا شلو کالو کے دا رافضیت او دا خارج داننا اختلافات چے سمرہو اغا ٹول ختم کرا او 64,65,000 مربع ملز بکتا اسلامی حکومت اولا سو. دا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زبان ہوا دا کفر ٹول منصوبیہ و سازشن ناکام کر. دے وجنا شیعگان دا سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نم دیر نالی زکا چاغد دا منصوبہ ناکام کرے دا. معاویہ پلاس بیت خپلم کرے، حسین تیویلی تمو کا، قیس ابن سعد ابن عبادہ تیویلی تمو کا. نو شیعگان دا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نم نالی کا علم کم. دویم دادے چے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ چے کل بیعتو کا نو دا کوفی خلقو پلارا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تویوے السلام علیکہ یا مذل المسلمین یا مذل المومنین، اے مسلمانانو ذلیل کون کیا دا مومنانو تذلت ورکون کیا پتا دے سلامی. پیغورونا تانونا دا بے ورتکول خواغا پویو چه دا دے دا منصوبہ ختموم او دیتا اشارہ حدیث کے وا زبان رسالت فرمائل